السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوبلني ببلوك تشراغ لاس فدي هيلة چه دنیا پا هر زای کیاس جول روح بایاس ما اوز و یاو زکرا راغ لو بیرتا لخیر سر خپل کورت نو زکرا خو وینی چه یخیم دیر کیج لوی جانکات ها گسته ده زکرا ایش سلام وک جوی دالا یو گری بی دست و آرام یا وکی خوب یا وکی نو مر آرام هم چندانی نده کرده او ته ودرې زویا لاندې د چې زویا در باندې ووینم زویا چیرې ده ذکرا زویا چیرې ده ولې ما کوه خو ژیې مې ما کوه ما کوه هلهوی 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 ما کوه بس د دې دا کار ایسته تمامه ورځ ما مخ کشي نو کار یې رالګوي څه شي کوې ذکرا راسه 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 وي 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 انا ذکرا ډیره خوشحاله ده اوس زما سره ساعتونه تیری یخ هم کیږي یخ هم کیږي او هم یخه ده واخه ذکرا څه شي کوې جوی دا د باندې ځې ذکرا د باندې ځې ذکرا واخه بابا ته وګوره وي راک ماته راک راک رایکه خو دره دې ذکر دره دې دره دې دره ودرې دې ذکر ودرې دې ودرې دې ودرې دې ودرې دې را زه دا باندې ولار شو ما ته وګوره ازال ته ولار شو ازه ازه زه یا په موټر کې نه اسم زه یا اندر باندې وینې اوس زه یا وینې زه یا سلام وکړې سلام از کراب هم دلتا کشه نوشه از کراب علا پر تا دا تبه کانچوله اشه واس بای واری دا باندی دیو باسم کچم یعنی منظره دیره خوله دیده رزو یعنو کسی را تاوه که چی ری کلده بی؟ دا ماما کرد دا ماما کرد لده بی؟ ساعتی تیر سو که یا؟ یا تیر شه یا خوب دیر نو؟ یا نو داغ داغ پندی چه کول داغ داغ کلده و دا ماما کرد؟ چشکه نو راوتلم ذکرا او زویا دواړه خوشاله دي ده د ماما له کوره راغلي دي نو څه شي رانیسې زویا څه شي رانیسې څه شي مالټا یا مالټا خو نه بل شی برانچ مالټا یخه ده زکام هم دي دواړه داسې دي چې بس فقط شورې نو مازګریټي هم ده یا لا به درانی سم زویا ذکر اڅنګ لا خواندر کی هم کوا چې ونه ورزیږي ذکر او ونه ورزیږي تل تر تک شانه بالا به ذکر ته نی ولی سیدا نو یا څنګه شزا جوړ کړی دی وینه انت پر ازول خیر بیا به شان خرو سیدا ما او تا او ذکر ذکر ما کی خوري کی نه خوري ها خاري می چاره نه کړی دی یخ دی ها جی چی شو بچه نو بس ده بانده را ووزی داشت خوشحالی زکرا بس ده چور از ده ماما کرا تیری کلی وی بخیار چه ایر ول ده موتر شو که لیر سوی بی ده اغا پلا با در رانی سم سهی ده زویا کاما ده ایو خوش را او گرزی رو پلا با در رانی سم سم ده زکرا ایتا خوان در کهی زکرا که تا بیا جواری خرچی جو ده اغا دیا جواری نکه ده پلا خرم نه او دا برګر ده دا چیستی هغه بیا اسکریم مو دا شاخر چیز په دې ځای کې وینې ما شام سو تقریبا مر وې دلیم نه دی خو مر وې دو پر حال سو ذکرا خدا ځای دې بد چې دا کښینې نه اوس که وګورځې دې په دا موټر کې نو څنګه بسې موږ دا د کښنیانو هغه بیلټ ورته وایه سره تړلو سهولتونه نه لرو نو کښنیان چې بس په موټر کې دغسې ناستې وینې لکه دغه زویا او ذکرانو خپل احتیاط ډېر کوم نو چې ډېر کرار ولاړ سم خو بیا هم ځینې وخت سي چې پیښ سوی تېښته نه وي نو یو دم دې د شا لخوا څوک ټیلک یا څه بله خبرې ذکرا اوس ګوره اخوا ته ګوري ښه خوند ورکوي
يقع تبوري بس لحسيلكي لا بور ترى واخلو ديكش نعمتا ديرا منان ويخر ذكرى ويخر ويخر ها فيه مشروع دانو چنی ده خاص ده باندې خوراک نس کولای ما شام شنو زویا الا بزو کورته زیده د پمانی وکز ما خاطر مخ را واړه نو تا ول دی ځانه چولې دی خدای پامان بس نو سبا شو وخت